خوش آمدید مات ویلی شي محبوب علي جاوید محمود را سره هم ناست دي جاوید صاحب اسلام علیکم جی وعلیکم ولی السلام ډیر سلام مننه الله تھینک علیکم یو ویری مچ بالکل زبردست دي ماشاءالله ډیر خخ کاری په کیمرا باندې ها دی ډیم کې نیوز راوند اپ کې دا واز د لګډر تیز تیز راغلو دا دلته دی مایک لګیدلې په دی وجه باندې دا ځکه تاسو ته ها بهر حال زمونږ اواز سي دي هم تاسو سي دي په فیسبوک په لار باندې تاسو زمونږ پروگرام اورې دی شي کتي شي په 0915 1503 باندې کال کولی شي او ریډیو دلبر پیج دی د فیسبوک ریډیو دلبر چې چا سره هم فیسبوک وی نو فیسبوک باندې تاسو ریډیو دلبر ورکې پاغه باندې لایف زمونږ پروگرام روان وی تاسو دا کتی هم شي او کمنټ هم کولی شي میسج هم کولی شي ٹھیک دیکھا جناب نیوز راوند اپ کې سس خدمت کې واری بیا حاضر ما او نن چې نو په نیوز راوند اپ کې لوکل ایشوز سره سره چې دینو مونږ خبرې ترې کوو په هغه ایشوز باندې هغه انفارمیشن به تاسو له درکو کوم انفارمیشن چې ډېر زیات ضروري وي د جاوید صاحب زر زر دا انفارمیشن شیر کول غواړم چیرې مونږ کوم هغه وایو کنه چیرې مونږ پاکستان دی پاکستان کې څو جیبي ویل کیږي تقریبا 70 سره پاسه 70 جیبي چې دی دا پاکستان کې ویل کیږي ادارې شماریه چې دینو هغه کم سټاتستیک بیرو چې دا نو د هغه مطابق پاکستان کې چې دینو تقریبا 70 نه زیات چې دینو دا جیبي ویل کیږي او دا یو ډیټا مخ ته راغلی دا تا اوریدونکو سره هم شیر کوم دوی به په علم کې اضافه هم وشي موږ کتون کې چې دا به هم په علم کې اضافه وشي پاکستان بیرو سټاتستیک چې دینو هغه وایي چې 8.89 کروڑ خلک چې دینو دا پنجابي وایي 8.89 کروڑ یعنی 8.89 کروڑ خلک چې دینو دا پنجابي وایي دا نه علاوه 4.34 کروڑ خلک چې دینو دا پښتو وایي دې سره سره 3.44 کروڑ آبادی چې دا نو دا د دوی ژبه چې دا سندي ده صحیح دا نه علاوه ادارې شماریات مطابق چې 2.88 کروڑ خلک چې دینو د دوی مورنۍ ژبه چې دا هغه سرایکی ده 2.22 کروڑ خلک چې دی نو د دې ژبه چې کوم مورنۍ ژبه دا اردو ده اردو وی صحیح دا نه علاوه چې دی نو په ملک کې چې دی 81,17,000 آبادی چې دا د دې مورنۍ ژبه چې دا هغه بلوچی ده صحیح دغه سره سره اداره شماریات بل یو اپډیټ شیر کړی دی چې 55,90,000 خلک چې دی نو د دې مورنۍ ژبه چې دا هین کو ده 27,78,000 آبادی چې دا نو د دې مورنۍ ژبه چې دا براه وی ده 10,39,000 خلک چې دی نو د دې مورنۍ ژبه چې دا کوهستانی ده 2,74,000 آبادی چې دا نو د دې مورنۍ ژبه چې دا کشمیری ده دغه نه علاوه اداره شماریات نور چې کوم ډیټا شیر کړی دا هغه کې 1,16,000 خلک چې د دې مورنۍ ژبه چې دا شینه ده دغه نه علاوه چې دی نو 52,134 افراد چې دی د دې مورنۍ ژبه چې دا هیلتی وی کې بلتی وی دغه لفظ وی کې دغه ده دغه نه علاوه 7,466 افراد چې د دې مورنۍ ژبه چې دا کیلاش ده دغه نه علاوه چې په ملک کې 33,37,000 نورې ژبې چې دی هغه مورنۍ دي صحیح ټیک ده کنه نو 33,37,000 دیگر مادری زبانه هي ٹھیک ګوره دا یو ډیټا اداره شماریات شیر کړی دا چې را دغه شان دی په پاکستان کې دومره جبی ویل کیږي صحیح ده ګوره جب اوالی سربت زم لګ معمولی خیر دی جواب بل کوګو دی خو او دا کوي ضرور ګوره موږ د بار لازمي څه دی ګوره دا خو بس اداره شماریات ویل دی او بس دا تفصیل دی دا ریټیل او خلکو دې کې دونه دا نه شته خو موږ د اهمیت موږ لپاره کوم جواب دی زموږ قومي جبا اردو ده زموږ مادری جبا مورنۍ جبا پښتو ده اوس ته مدد وایي چې دفتری جبا چې انګلیش ده مسله دغه ده کنه موږ غل راځم کنه دې کې انګلیش سر دې موږ لیکل نه خالان کې په پاکستان کې زیات تر خلک انګلیش وایي ځکه چې دا ریپورت دما په نظر ټیک نه دی ته مدد وایي زموږ قومي جبا اردو ده زموږ قومي زموږ په اول دلته کې ده تبادله وګوره چې یو خانه بل خانه څوک بدليږي را بدليږي په پولیس کې په مختلفو محکمو کې یا عدالتي کاروایي وګوره څومره چې کاروایي کیږي نو هغه ټول په انګلیش کې وي دا ولی په انګلیش کې قومي ژبه زمونږ اردو ده نو بیا کار په کار دا وي چې زمونږ کوم قومي خطو کتابت دا ټول په ساده اردو کې وي ساده اردو کې نو ولی په اردو کې بیاني خلان کې په دې باندې مخکې سپریم کورټ یو ارډر هم جاری کړو چې خطو کتابت په ټول دا په اردو کی کوي او پاره باندې څه قسمه عمل درآمد نه کیږي دویمه دغه باندې هم دغه ډېر وګده خبره ځکه چې موږ سره ټیم دونه نه خو دویمه خبره ته کوم د پښتو باره کې زمونږه مورنۍ ژبه پښتو ده موږ لار څه
پکار دا دی ګوره چې مونږ خپل جبل توجه ورکو، خپل جب باندې کار وکړو، خپل جب لولو، خپل جب کې خبرې کوو کنه. دا ضروری دی. اوس په دې خیبر پښتونخوا کې ته دنیا خلک داسې خیم چې تا سره ناستې تا سره خبرې کوي نو زیاتره به تا ته انګلیش وایي، بلکې زیاتره انګلیش د هغه خلکو په مخ کې وایي چې کم د سره سکول یې نه وي تعلیم یافته، نو بیا ولې دې سره انګلیش کې خبرې کوي؟ خپله جبه چې تا خپلې ژبې پرېښي، د ژبې قدر یې نه کړی، هغه قومونه غیب شوي د دنیا نه تقریبا د 700 نه زیات ژبې داسې چې ختم شوي نو هغه قومونه هم ختم شوي دي. پښتو ژبه که مونږ عموما چې مونږ عام ته ورکم الفاظ استعمالي هغې ته وګوره، مونږ دوکان ته لاړ شو، مونږ ورته وایو یو انډه راکړه، هغې ورته ویل نه، پښتو کښې ورته هغې وایي. مونږ وایو الکه چمچ راوړه، دې خوا چمچ راوړه، څوک ورته وایي چمچه راوړه، نو کاشوغه ورته ووایه نه. نو مونږ ګوره پکار دا دی چې مونږ خپلې ژبې له توجه ورکړو. چا چې د ژبې قدر کړی دی هغه قومونه اوچت تللي دي، هغه مخکې تللي دي. عمره چې دلته وګوره په خیبر پښتونخوا کې په مختلفو پوستونو باندې وګوره، په ایجوکیشن کې ته وګوره، په محکمې تعلیم کې وګوره، چې کومو خلکو خپلې ژبې برقرار ساتلي، د خپلې ژبې قدر یې کړی دی، هغه هم خبره ترقی یې کړی دی مخکې تللي. ته ماته زما اسلامیات هم په انګلیش کې وي، زما پښتون پښتو خیر دی د میټریک نه خوا داسې ویم نه، او دلته پښتانه ته دنیا ښیم، دې سکولونو ته مونږ ته لاړ شو دوره به وکړو، لاړ به شو به ګورو، خو مونږ خیر زیات تر سکولونو ته دغې دپاره مونږ پرېږدي نه چې مونږ د شاګردانو نه تپوس وکړو. خو راشه وګوره که نه، دلته که ورته ته وایې فرض که مجی جان زه ځم، نو هغه به تا ته په انګلیش کې خو ووایي چې مجی جان آهے، په انګلیش کې به ته ووایي آی هیو ټو گو، خو تا ته په پښتو کې دا دې نشي لیکلی، یو سټوډنټ د لسم وایې نه ته نشي لیکلی چې زه نه، په پښتو کې درته نشي لیکلی چې زه ځمه، زه روان یم، دا روان هم درته دې نشي لیکلی، روان هم غلط لیکي. نو زه وایم چې کومو خلکو کومو قومونو خپلې ژبې قدر نه دی کړی، هغه قومونه ختم شوي. دلته اردو ژبه لازم پکار نه وه چې زمونږ دا ټول څومره خطو کتابه دا په اردو کې، ځکه زمونږ قومي ژبه اردو ده کنه. نو دلته که ته وګورې څونه تبادلی شوی سونه هغه شوی نو ټول په انګلیش کې ویری. حیرانتیا خبره دارا چې کومه تاسو وایي چې لکه اردو کنه، نو دا اردو ویل والا آبادی چې دا نو دا 2,22,00,000 ده، صحیح 2,22,00,000 خلک چې دا اردو وي، او دا پنجابی چې وي نو هغه 8,89,00,000 اندازه ته حساب کا، صحیح. پښتو چې وي نو هغه 4,34,00,000 دغه نه خلک چې دي، نه قومي ژبه چې هغه د ټولو نه کمه ده، 2,00,000,000 پورې لږ به خلک وي. بهرحال دویم خبر ته راځو، او هغې کې چې دی نو دا ډېر زیات زموږ صوبې سره ریلیټډ خبر دی، زموږ عوامو سره هم ریلیټډ خبر دی، باندې بلې خبرې ترې کوم، ستاسو رایې هم پرې اخلمه. د صحت کارډ حوالې سره، خیبر پښتونخوا د صحت په شعبه کې چې کوم صحت کارډ دی، دا مفت علاج چې دی نو هغه اتم میاشتې کې چې کوم علاج، سوري کسانو مفت علاج شوی دی، په دې 18.2 اربو باندې 6,89,523 کسانو مفت علاج شوی. دا ډیټا شیر کړی ده، لیکن کم کم هسپتالونه شامل دي، لیډی ریډنګ هسپتال دی، حیات آباد میډیکل کمپلیکس دی، مردان میډیکل کمپلیکس دی، خیبر ټیچنګ هاسپیټل دی، کوم ته شیرپو هسپتال وي، انسټیټیوټ آف کډنی ډیزیزز دی، کډنی هسپتال پېښور کې دی، انسټیټیوټ آف ریډیوتراپی اینڈ نیوکلیئر میډیسن دی، دا حیات آباد کې، دغه نه علاوه باچا خان میډیکل کمپلیکس دی، ایوب ټیچنګ هاسپیټل دی، پېښور انسټیټیوټ آف کارډیالوجی این پی آئی سی ایس ہاسپٹل دے، سیدو ٹراما ہاسپٹل دے، بکے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل کارٹ، بکے میاگل آبا عبدالحق جانزی کڈنی ہاسپٹل دے، بکے دغن علاوہ میڈیکل انسٹیٹیوٹ میڈریکٹ انٹرنیشنل ہاسپٹل دے، بکے دغن علاوہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل دی، پکې ډیسټریکټ هډ کوارټر هاسپټل هری پور دی، پکې ډیسټریکټ هډ کوارټر هاسپټل مردان دی، پکې او ادر کې موږ چار صده هم شامل ده. دغه نه علاوه چې دی نو پرایویټ هاسپټل دی، پبلک پرایویټ هاسپټل دی، پبلک پرایویټ پارټنرشپ هاسپټلز دی، په دې کې ټوټل علاج شوی دی نو دا 6,89,523
کسانو مفتلات شوی دی او دغه نه علاوه چې دی نو دا اتم میاشت کې 18.2 ارب روپې په دی باندې لګیدلی دی. صحیح ګور صحتکار والی سرکته ته هم زیات تر دی کوم دا شوی چې غریب او مالدار دی کې دا نه کتل شوی بس یو شان ټول ته فری ریلیف ملاویږي بلکې څا سره بس شناحتی کارډ وي نو دغه والی سره دغه کې بعضی پیسلې چې د پاکستان تحریک انصاف د زړو حکومتونو نو ښه پیسلې زړو حکومتونو څخه بس دغه یو ځل د دې یو ټرینی ور تیر شوی غالبا چې همدغه درې درې نیم کاله دې چې کوم وخت تیر کړی نو ښه پیسله ده ښه اقدام دی او همدغه قسمه اقدامات اوچتول پکار دي. خو دا اقدام چې کوم نو دا هم د عمران خان په تجویز باندې شوی کوم چې د پارټۍ بانی چیرمن دی کوم چې اوسپیل کې دی زه ټیک ده پاکستان تحریک انصاف ډېر ښه اقدامات کړي ډېر ښه فیصلې کړي دي خو کوم چې صوبایي حکومت چلېدلی نو دې حکومت ته زه کامیاب حکومتونه نشم ویلی کوم چې دا مخکې دوه ټینې ورته دي چلېدلي لس کاله یا دا اوس کوم روان دی او دا دوه کاله دوی وشو نو بالکل دې داسې څه اقدامات نور نه دي کړي کوم چې هغې ته ته ډېر ښه اقدامات ویلی شي صرف صحت کارډ دی واقعي چې بالکل خې اقدام دی خص دغه کړی سید مطلب دا صحت کارډ نه ډیرو خلکو ته چدينو او فایده هم را روانه ده او را رسی وتا بل دغه نه علاوه چدينو په کار د چي صحت کارډ د دې هم کرایټيريا جوړ کی چې چا سره د سمره پیسې وي چې د هغه پیسو نه کم چا سره وي نو هغه خلک چدينو هغه به علاج په دې باندې مستحق خلک وي ګور دې سره سره په کار ده چې د سپټایلونو حالت زار اون ټیک شي زه هم دغه لازم جی دغه نه علاوه چې بخایې کوم پیسې دي نو هغه بخایې پیسې په هسپتالونو رینوویشنز باندې پکار وي د هسپتالونو پر ډیولپمنت پکار وي هسپتالونو خکول پکار وي زموږ چارسې هسپتال دی او په دې کې ما یو ویډیو پر سټېټس باندې لګولم د نرسانو بډایګان بډایګان نرسانې یې الله دې وته هدایت کی د سره پکې خو انداز سره خبرې کولو اخلاق او تربیت نشته نو چې کوم هاسپټلز یا کوم منیجمنت زموږ आवाज اوري نه غیته وایي چې یاره ټول نه اول د نرس یا د سیسټر دا ډیفینیشن چې دی دا لګ وضاحت کول دي چې نرس ته وي او سیسټر ته وي سیسټر موږ خو الریډي عام روټین کې خور وایو چې دا زموږ خور ده سیسټر نو بس دا خو ډیسپنسر شو کنه په هر حال او زه اته میل دی او کفي میل او زه دی نرسز لبز لا نرس چې دا نو دا څنګه چې دا خدمتګار ته وي دا بس خدمتګار ای دا ډیره به اخلاق ای دا به مریض خدمت کی تیمارداری به کی دا به مریض خیال ساتي مریض کې د سمات لزی الته بزی وسره ک مریض ته انجکشن لګولی ک مریض ته ډریپ لګولی ک مریض ته بوي ک مریض ته زیاتې ک کمي ته بچ کولی ټمپریچر چې کولی وات ایور چې سره د مریض ریکوایرمنت دی وی په ټایم باندې ور کولی دا پورا چیک اپ کولی دا هغه خیال ساتي دا غره خوراک خیال ساتي دا ټول ډیوټي چې دا ټول د نرس ته دا ټیک دا به نرس کی اوس په کوم هسپتال کې نرسانې چې دي هغه ډېر با اخلاق لري هغه کور کې خوندان سره جګړې کوي دلته راځي هسپتال کې تندیر وان کړی مریض ته وي او خوا دې خواشه او زه او د نشا کې نه او باسا په یو بیت باندې لس لس ور واچي یو اکثر پکې ډریپ پته لګین شپږ ځای پکې سوریو کی نو اول خو چې کوم نرسانې د موږ وازورین هغه ته هم دا به چیرې تاسو ډیوټي چې دا غوړ ډېر لوی یا ډیوټي دا او کنه اکثر تبلیغیان یو خبره کوي دی وی چې په خدمت باندې الله تعالی ملاویږي لکه چې کله ته د چا خدمت کې نو په دې به الله تعالی ته ملاویږي په بعضی کارونو به تاسو ثواب ملاویږي په بعضی به تاسو الله تعالی ملاویږي نو شاله زه خو هم جماعت الله تعالی ملوږي ثوابونه خپل کار کې ملو دی راته نشي نو چې کله یو کس خدمت کوي او د زړه نه کوي نو په هغه چې کوم مسله هغه ته ملاویږي نو هغه ډیر زیات لوی ده سیدا نو په هسپتالونو کې په دغه سيزونو باندې کار پکار دي ټریننګ سپکار دي او جی پلیز ورځم چې صحت کارډ والی سره صرف دا یو شی پکار وکړ فرض کا یو کس دی کوم کسانو چې صحت کارډ استعمال نه کوي تا ول یو دوران یو ورکلا چې پینځه کال کې یو کس صحت کارډ استعمال نه کوي دا رقم چې کوم دي دغه پیسې چې کوم دي دا راغونډ کې هسپتالونو لپاره دوايان ورکړي چې دلته فری غریب خلکو ته ملایويږي په هسپتال کې مونږ ګورو نو بعض خلک ګوري هغه سره سرنج پیسې نه وی هغه سره د ټیسټ او دغه پیسې نه وی او زیات تر کو نا وخت ټیم کې ګورته د 11 نه پاس نو بیا بنه بیا ډاکټر هم نه وی اوس ټیکنیشن وی نه بلې بیټری وی نه بیا پرایویټ کړی دی پس ول دا الټراساوند او سی جی عموما مونږ ته د زنانه زیات تر شکایت کوي کنه د دې لپاره فیمیل
ډاکټران دي دا ډېر فیمیل ډاکټران په کار دي، نرسان ټرین نرسان په کار دي، چې کوم دی ټیکنیشنز دي هغه په کار دي. دا ګوره په پرایویټ هسپتالونو کې کوم وګورنو زیات تر مخ کې مونږ ته یو زنانه راغلی مو هغې راته ویلي مونږ ریکارډنګ هم کړو چې یاره دغلته کې سړي دي او هغوی دغه کوي دا زیات تر ځینو اسلامی نظریاتی کونسل پدی وی پی این پس انختی چې وی پی این ان او اف حرام او نه حرام او چې کوم سیس حرام په کار دی لکه 100 روپو لوټ ته کې 40 روپې نه پکې پیسې کټکې نو دا حلال دي حلال شوي ډایرکټ سود اخلي ستانه نو هغه حلال شوي هغه باندې غږ نه کوي باندې ګونګیان دي خو کنه اسلامی نظریاتی کونسل چې کوم مولیان صاحبان دي پکې اغی د دې لپاره ناسي چې څنګه په طریقې سره پاکستانی عوام چې دا دوکه کو بس په مذهب او په اسلام باندې دوکه کو زنده‌باد مرداباد به خپل ځان لوي نو زه مچ کم سیز د پوینټ دی کم ډیسکس کول دی علماء له په کار دی چې په ممبرانو باندې ممبر باندې کین نو هغه د هسپتال د بهتره خبرو کی چې هسپتال به څنګه کیږي عوامو کې اویرنس راولي چې تاسو له په کار دی چې تاسو بس کوي بل دا تاسو ډیر د پوینټ خبر وکړه چې کم د صحت کارت زیاتی پیسې دي چې کوم مسحه خط الحاس پیسې دي هغه ټیک شو دي د اپریشن لپاره پیسې پرې دا زیاتر کارډیک پیشنټ وي زیاتر ګردو مسله وي بل څه مسله دا غټ غټ اپریشن وي د دې لپاره پیسې په صحت کارت کې پرېږدا خو چې بقایا کمې پیسې دي نو هغه په میډیسن باندې لګو بل یو ډیر زیات ضروری پوینټ دی جاوید صاحب توجه دې راځه راګرځوم دا اوریدونکو په دې باندې هم میسیجز او کالز اخلو په 0915 1593 باندې پرایویټ هسپتالونه په زور اپریشن کوي یو بیمار یو زنانه هغه بیمار وی خو هغه اپریشن ته واچي وجه څه ده اپریشن باندې پیسې دي نو هغه پیسې کې د ډاکټرانو خپلې څه ده د ډاکټر ځان لپاره کې ویزټ لیکلی چې 10,000 15,000 زما ویزټ کوم مریض مې ولیدو نو 10,000 مال راکا لزل لاله من 1,00,000 روپیه راکا شل زل مې مریض په اوکته نو 2,00,000 روپیه را راکا اپریشن له 15,00,000 روپیه بل راکا د پیسو غټلو مشين ډاکټران نه جوړ شوی دی کنه هغه کې هغه مخکې یو ویډیو کته کې یو ډاکټر په خپل انټرویو ورکړي او هغه ډاکټر چې دی بهر ملک ولادي هغه وی چې ډاکټران ته هم چې بالکل د زر روپې ځای باندې د 2,000 روپې فیس واخلي د 2,000 روپې ځای باندې 15,000 فیس واخلي خو د وی سي ویل کې تاسو مریض ته داسې د وی ولي کې چې هغه نه رغيږي کنه او نه ملکیږي اغه تاسو داسې منس کې ساتلی اغه تاسو میډیسن کې ساتلی او میډیسن کې تاسو پرسنټیج نو پدی باندې چیکن بیلنس د ازي موارد حکومت ته او حکومت ځان خاموش کړی دی یار موږ لم چل راځي چې څه سره کو دغه ډنډوره او دغه باجه وغږو 0915 1593 مزید کته تاسو ویل غواړئ بیا کول واخلم زوم دغه مې ډاکټرانو حوالی سره چې ګوره په کار دی خلک ګوري معاشري ته د ارزه لکه نن سبا ډېر زیات غربت دی سنا سره لی پر کول پکاري خلکو لا خلکو حیثیت ته قتل پکاري دانه سدار چانه وته 2000 یا 3000 پیسلی ور چاته او کس کس ګوره کنه ته بخیر زکات نور کې خلک کسان بکی فری ګوره کنه کنه ور چاته یو قسم د یو کپ نه دا یعنی لیکل نه دالک نه مناسب وي پکار دی چې ریلیف خلکو ته ملو شي حکومت لم په دې باندې توجه ور کول پکاري په خور په هسپتال نو باندې ولې لوړ زیات دی خو نور معیار ټیک نه د دې وجه په خور په هسپتال نو لوړ زیات دی چلته زین وی دلته کوګور زیات تر غوري وډونه ډیر دی هو خالی پراته مې مونږ مرګره مرجان علی بیمار شو ریډیو مونږ سره دلبر کې کار کوي مختلف طریقې سره هغه بیمار شو ته به زیاته و اوس ترسه د هسپتال د ما ډاکټر لبو ته څنګه تاسو د رویه او د معیار خبر وکړه اوس هغه په لاس لګیا دی هغه گیم روته پیسو ګټلو والا گیمو په یو هغه ټک ټکی کول سم مسله دا اوس بره مریض ته نه ګوري یاره ته به دا خبر دا کلی دا سی والی اوریدم چې بدماله کش کش په لاس باندې اوریدا چې کلی یو والی ورشه دا وته لګو ما ته ډاکټر صاحب دا وګوره چې ته به ریپورت لګول دی نه دی لګول ست به دا ملیریا دا بل څه دا بل څه دا صحیح وی به دا وته لګو لاړم ډایرک ایم ایس پس لاړم نو اماغه ته وینه هغه می ساتوي دا کم ډاکټر نه کیمرا کې موته خو مې دغه یو ډاکټر دی مې هغه اوسم په گیم لګیالي گیم کوي صحیح او دی بدل ته 2,00,000 - 2,50,000 روپیه تنخوا اخلي نو دلته لګیا دی گیم کوي نو ما ته وته وای چې دا مریض لک چې کوي دغه ولا مور دوی د سره خو ما به گیم چړ کړی دی او دا خو ډیر بیکاره بد اخلاق انسان دی نو ما ته هسپتال کې دی ولې پرې خړی
چې بیکار او بد اخلاقه دي نو هسپتال نه وباسه که نه، دغې نه علاوه وي دې بله ورشه دا بل ښه دي. زه چې ورغلم هغه بل ډاکټر چې و نو هغه ته به کېدی شي ټلیفون کړو چې ورغلم نو ماته یې څه مسله ده معده سې، نو مرجان یې پوره وکړه تو مړه هر سیسټم یې ولا برابر کړ. دا بس دا مسله نه ده، دا تبې لږه زیاته ده، لږه تویله لمدکه او په سر ولکېده او په خپو ولکېده. هغه طریقه ایون بیا راغی نرس، نرس ته ویده ته دا ډرپ ولګوه، دا ورته دونه ساعت پس ولګوه، دا ورته دونه ساعت پس ولګوه. نو څه هغه هغه یو قسم زه ټیک شو، زه زما خاطرې وکړو، زه به داسې ویم. داسې خلک دي چې هغه خواران خو د سفارش هم نه وي، او دلته دوی لکه د ځناورو دلته کېنو هلته کېنو اخوا شو دې خوا شو او بس څه ورته ولیکل راواله. ګوره ډاکټر سره ګوره یو خبره ده، دې سره ډېر دغه واس خبر هم نشي کولی، نو سره ګرمېدی شي زما خبره ده دې خل ځکه چې هلته کېته بیا څه ګډه وډه ده وی ولیکل که نه ریاکشن مې باندې کړي هاو کړه، نو بس بیا به واشروم نه نوزګارې. نو دې کې مسله دایي چې بیا به څه پته لګي، مونږ خو په دوایانو باندې پیږو نه، هم سړي ته څه پته لګي چې دا انجکشن څه دپاره دی، دا د وي څه دپاره. صحیح ده. عموما خو دلته کې دا ایجوکیشن دونه او مخکې نه وي که نه، یو سړی هر چا خپل فیلډ کې د هر چا خپله تجربه، نو دغه خو مونږ ته پته سره نه لګي، خو حکومت له پکار دا وي چې په دې شیزونو باندې چیکن بیلنس وساتي، او بطور انسان په چیکن بیلنس وساتي، بطور وزیر او مشیر. تاسو ته ایم ایس سی بوی چې یاره دا پلانې ډاکټر ده، خو بس د سره خو ما په خپل هم نه لګي. دا د ډاکټر خلاف اکشن اخیستل دا ډېر ګران کار دی. دغسې د عبده هلکار خلاف اکشن اخیستل ډېر ګران کار دی. دلته مسله بله ده، د کومو ادارو چې یونینز دي که نه، د هغوی خلاف ته کاروایي نشي کولی. ته که د دې خلاف کاروایي د عبده کې ته د یو کلرک یا د یو لینمین خلاف څه دغه وکړه، هلته هایډرو والی مخې سره به راوتي ده پسې. دلته یونین دي، دغسې ډاکټر خلاف وکړه ینګ ډاکټران د پسې راوځي، د ټیچر خلاف وکړه استادان د پسې راوځي، وکیل خلاف وکړه وکیلان د پسې راوځي. چا چې یونین دی هغه بس باچا دی، دا خلاف صرف او صرف د غریب سړي یونین نشته، او غریب یو کېږي هم نه کنه، غریب سړي یونین هم نشته او د پولیس هم یونین نشته. په دې وجه باندې ته ګوره که نه، زیاتره سسپینشن یا ټرمینیټ ته په کومه اداره کې، په پولیس کې، صرف په پولیس کې وینې که نه. خو چې ګورې د پلانې تاڼې سي چو سسپینډ وسره دا سسپینډ مخکې خیال کړو، د مختلفو تاڼو یو اته کسان مقرران هم سسپینډ او سي چو هم سسپینډ او ایس آی هم سسپینډ. ولې دلته کې دې سره مسله څه ده؟ کنی دونه تعداد کې ته ماته وښایه چې ته سسپینشن شوي په بلې اداره کې، په وابړه کې چې ته لیدلی څوک سسپینډ شوي، د ټولو نه کرپټ ادارې دا ورته وګوره که نه، یا داسې دا نور وګوره، یا ګیس محکمه وګوره، یا د ډاکټرانو کې وګوره، یا ایجوکیشن کې وګوره. دا د 174 برتۍ شوې وي که نه، اوس هم د چا خلاف کاروایي وشوه، کوم غیر قانوني برتۍ شوې. نو یونینز چې دي په کومو ادارو کې هغه کامیاب داسې ځان دپاره چې هغه خلکو خلاف ته کاروایي نشي کولی، هغه کار کوي او که نه کوي انتخاب هغوی سره شاته کلک تنظیم ولاړ دی، هغې ته روډ بلاک کوي. دغسې تجاوزات وګوره، یونین د تاجرانو ته وکړه تجاوزاتو خلاف اپریشن، څونه غیر قانوني ځینې پلازې او مارکیټونه او دغه جوړ شوي که نه، څوک یې خلاف اپریشن کولی شي. صحیح ده. کالز اخلو. جاوید صاحب السلام علیکم. جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک د کوم ځای نه؟ محبوب صاحب هم دعا سلام، اوسکار مرګریت هم دعاګانې سلامونه، ویسال محمد هم دړه سره بشتالی روډ کې خاجه شویل غواړي نو ویر دا غوښتل په کار دی اړه سره چې لکه موږ ټول ګیله د حکومت نه کوو که نه، چې دا حکومت نه ریښه نو حکومت په اړه کېږي د اړه سره چې موږ خوش وو، لکه چې موږ خپل ملک سره مخلص شو. لکه زه به تاسو ته یو لږ مثال درکړم چې یو ملک یادېده هغې کښې یو پاکستانی تللی، موټر کښې ګاډي کښې ناست و، موټر یې چلو او چې تقریبا 40 کیلومتر مزل یې وکړ، نو د سګرټو ډبې یې خالي وغورځو. ورپسې وروسته د حکومت هغه د حکومت ګاډي را روان و، ورته یې چې دا ډبې مور یې وغورځو، ورته یې یاره وي مونږ ته خو پته نه وه، نور درته څه نه وایو، را واپس یې کړه 40 کیلومتر مزل یې څوک او هغه ډبې ورته ډسبین ته وغورځو او بیا ورته یې ځه. صحیح. دغه خلک په طریقه کوي ځینو چې زمونږ خپل ډاکټران خني، زمونږ خپل انسان خني، مونږ په خپله خني، مونږ کښې غلا شته، مونږ کښې کومه ګناه، مونږ نه به هغه ګناه محبوب پاتې چې زمونږ کښې وس نه رسي، نو مونږ به څنګه او په مونږ ښه حکومت را ځي او ښه حکمران به پرې را ځي. دا مونږ چې ډغرې وو د خپل عمل د لاسه وو د الله په امان. صحیح ده. ډېره مننه. خوشحاله ده سي وصال چې دوی ډېر ښه همدا سره خبرې وکړې. دا اصل کې ضروري نه ده چې په دغه چې دی بس دا زمونږ قصور وي، د دوی خبرې سره یو سره زه اتفاق نه کوم. قصور چې دی نو دا چا سره اختیاري اکثر او اکثر نه همیشه قصور د هغې کسي چې چا سره اختیاري
چې کله کم اداره کې عام یو کس وي که هر څوک وي چې چا سره لږ اختیار راغی هغه چې دی نو هغه اختیار چې دی هغه د خپلې مرضۍ مطابق استعمالوي د هغه چې څنګه خوښوي هغه شان طریقې سره استعمالوي. کال به بل مو اخلو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. میں عرفان تھا اور جاوید خان کر کلیم ان اسلامات ملنگ استاد شف قدم ملنگ صاحب سنگ تاسو خیر خیریت جی خیر دی جی بالکل لا بلش پند سے زلا پری وتا ہاں پروگرام نو ما چې خدای پاک خیر وکړي چې چلو شو هغه سار نه بجو پر نو ما سار چې نه بجې پروگرام لو غو بیا نو وو هغه هغه ترانسمیټر او هغه بدلو را بدلو اوس ان شاء الله आवाज موږ په غونډه صبح کې هم اوریدي شو ایون افغانستان کې به اوریدي شي جی حالات خبر شي دوړو دانو د دې شنه خدا خو ډېر لري خبرې دي صحیح دی. موږ خپل یو طرف مخه کړی دی بس روان دي کوکه بس راځي په برابر کې ټول نه امين نو بس ټول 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 وکټل بس ټول وکټل نو بس بیلی بس وک دا خبر دا خبر هم صحیح ولنګ سړی راځه ته منو خوشاله سي او جهان منو ملنګ سړی زبردست انسان ډېر نایس انداز سره دوی خبر وکړه پلیز څنګه چې مخ کې مرګ خبر وکړه چیرې پلان یې کې یو مل کې یاد کې چلته کې سړه به ورځو 40 کیلومتر را ریورس کو بیا ګور دا ټول چې زنه چې دا سره تا سیستم سره سیستم سره شعور او تعلیم دا ضروری پدې کې او ماحول فراهم کول ماحول ورکو چې د حکومت کاری دا ته حکومت ماحول درکې او تا ته بوې چې سزا او جزا زموږ صاف نظام ټیک روان نو علی ارس ټیک وکنا چې دلته کې ته ظالمان بهر ګرځي او مظلوم په حوالاتونو کې پکلونو پروت دي دغه مقدمه څوک نه وي بیا هغه زینو کې سیستم دغه کله چې دومره خلق زوال تراشی دومره ته پریشان کی چغی د بجلی بل لپاره پریشان یو خلق ز پته منډ تک ترلوی د غی سره دو روټه د پیدا کول پیسې نه هغه زینو کی دا سیستم نه کی دا کم چ روان دی ګور کله سیستم علی ټک کی څنګه چې دوی شعور باندې راځي د کی چې والدین مور پلار او استاد خپل ذمہ داری پوره طریقے سره پوره کی نو معاشره به علی ټیک کی معاشره به جوړی کی دلته خو والدین سره دونه وخت والدین بستا د چیر اوټه د پاره پریشانی اغي بدغه د پاره منډ ترړ وي پس طریقه به خپل کور برابرۍ رزق به برابرۍ تعلیم چې دی ایجوکیشن نشتا یو استاد ته په کلاس کې اتیا او سل کسان کې نو لیست سل سر انسان کې نو اغي خو پدې باندې کی دوه خبر ده د ټلیفون کال کوکلو هم پدې بلګه هم پدې بلګه ډیسکشن. السلام علیکم جی. لیکن تیز خبر جیو کیسا سو آواز دے سلو رازی آواز رو دی تیز خبر ہو کے جیو آئے خیر بے خول پروگرام روان کری دی مربان جی خدا تم دپارٹمنٹ کی ساتھ سے آتا ہے نا جی جی دا حقیقت کے خدا تفوز جواب مشتر کر دی بھائی خبر ہو کا زدین پار ایڈمنسٹریشن اشتا پا کار دادی چاہوی ایکشن واقع اشتا سے خبر سزا کو تو دیر خشم ہو چیز زما پا مقابلے کے بلخنی اور نسٹیشن ایکشن ناخلی خبر ہے نا 75 سال گورنمنٹ مختلف گورنمنٹ پکار دے صحیح ده ډیر مننه خوشاله اوسې چې تاسو راغلي پروګرام کې شرکت وکړو. د دې خبر صحیح ده اصل کې چیک اینڈ بیلنس په هر ملک چې دین هغه لازمن وي بلکې زموږ ملک هم چیک اینڈ بیلنس شي خو د بده مرغه چې کوم کسان چیک اینڈ بیلنس کینو هغه یو میاشت پر سټ وي خو میاشت پس چې دین هغه عمر کسانو پر رنگ کې رنگ شي کوم کسان چې مخ کې د چا خلاف راغلي وي کنه چیک اینڈ بیلنس راغلي وي نو مونږ کول تعلیم او تربیت باندې خبره تعلیم او تربیت ګوره دغه څه نه ته مسله ده تربیت باندې لی به والدین توجه ورکړي مور پلار به توجه ورکړي چې سره ټیم وي استاد بتاله سټوډنټ شاګرد بتاله بر زه تر سې ولته هغه به ټیک په تربیت هم ولې د غور کې په تعلیم باندې توجه ورکړي خو تاسو ته یو لیمټ کې مخصوص کسان کې نه کنه ته چې وتا ته حاصل کسان کې نه دا غ معیار بسی دا وسنی دا چې کم ډیر پلوی او خدوم دي اوس مونږ ډیر وخت کې لکه ډیر خلک مونږ دا سولې دل چې هغه ماستر کړی ایم پی ال کړی دا خبر مونږ مخکې تقریبا کړ خو بیا یو دل کوم خو هغه ته کته فرس کا وګور بیا ریټن کې هغه ته وچیر
په دې ټاپک مال لیکلو کې هغه بیان نشي کولی. اما خو راځي کې یو مرګر داسې کار وکړي چې زما هم یو بل مرګر یې هغه نه تاسو کو زما دا هغه مرګر مرګر هغه ته ویر داسې کار چې زه کوم ام پیل کوم ماستر یې کړو دیو ته وی پلانې کتاب دا کا پلانې دا کا دا دا او کا دا او کا دا نو لوټ کړه نو لوټ کړه او پیپر رانځ دی ایگزامینیشن دیو ته وی چې دا مرګر مې چې مړه بس سلیکټ ډیر پکې کامن سنس هم استعمالوا نو ته یې مم ډاون لوټ کړې نو څه وچو کا کنه چې کله یو سړی ماستر سپاره سمې پاس کړی هغه ځم پته نه کامن سنس ته وی ها نو دا سي ډیر دا اوسني چې زه ګورم دا تا تاسو هم دا چې نا کامن والا خبره ده دا ستاسو تم چې دا اوس کوم تعلیمونه یې کنه پخوانی میټریک دینه ګور ډیر خو دا اوس دا ماستر جاوید اساس خبره سیده ایجوکیشن له سره خو دا یو خبره ځ د کړې ده او زمو په خیال دي سر بتول خلک ایګری کیږي تاسو هم ایګری کیږي بس کولونو کې د پیسو غټلو طریقه چاته نه خي او د پیسو غټلو طریقه به هر انسان په خپل زده کوي هغه به څنګه طریقې خو ارنګ طریقې وکنه غلطه طریقې سره پیسې خلک غټي هغه طریقې زده کی په سم طریقې سره پیسې غټي هغه دغه کی سکول ضروری دی هوځه م دومره هدا پورې ضروری دی د ما په خیال پاکستان کې چې ته پیسې پیسې غټل شي ځکه چې اخلاقیات چې دینو دا سکول سره تړلې نه دي اخلاقیات اکثر جاوید با اوریدونکو خبره کوله چې دا سومره کرپټ خلک دي کرپشن کوي نو دا بی تعلیم خونه دي دی خو خو تعلیمونه کړی دی په خو خو نو کرو دي نو هغه خلک چې دي هغه کرپشن کوي هغه ملک له نقصان هغه ور کړی دی د ملک نه پیسې هغه خلکو وستې دي د ملک پیسې د عوامو پیسې چې دي نو هغه خلکو بے ضائع لگول دی چې کم تعلیم یافته خلک دي دا ټیک نو تعلیم به شي چې تاسو سکول کې تعلیم حاصل کو خو تا دا طریقې زده نه کړ چې زاده قوم پیسې دي کدا زما پیسې دي کدا ما ګټلې کدا رقم د پاره بزله کوم کم ځای بزله کوم څنګه به لګوم او دې کې آیا زما حصہ شته او کنيشته چې دا طریقه به کم ځای زده کې دا به ته په معاشره کې زده کې دا به ته په لیندین کې زده کې دا به ته په انسانيت کې زده کې نو البته سره سناس سیستم راځي سکول د ماشومان به شکل کې خو د پیسو ګټلو طریقه وته ضرور خایې چې پیسې به څنګه ګټي او کوم ځای کې حلالي پیسې ګټي بالکل انسان اشرف المخلوقات د ته په دې باندې وي چې د کې به احساس وي اوس ستا تعلیم ډیر زیات وکړه ته پی ایچ ڈی کوه ته نور برزا ته سی ایس ایس کوه ته لوی افسر شه خو چې کله تا کې احساس نه وي د غریب ته کلم یو لوی سیاست ځان منیسټر شه ته چې منیسټر پرایم منیسټر تا سره ډیر لوی یو خدي وي ته د مختلفو ادارو چیرمن یو تا کې احساس نه وي د ملک او قوم نو ملک اوم دغه سی وی څنګه چې مونږ جوړس د مونږ قوم او مشرانی اوم دغه سی وی څنګه چې بارلار شي د ملک نو ولته او پسې ولټه چې څه شي وایي نو مونږ دلته ټیک دي قوم چې دی هغه لوګي تند ته ری نار ته ری سخت ته ری خو دغه خلک چې دی هغه وی ټنشن کی وی هغه ته سکون نه وی بار کولو ګرځي دی شوی کولو نه شي ګرځي یعنی ته په سکول کې دوه دغه چې دی ډیر جات ویلی بي بلکې ډیر خلک ویلی دي بلکې اوسه پورې خلک وی یو لالچ بوري بلا او پیاسا کوه چې دین هغه غکانې راځم کې یو په یو منګی دی او منګی ته راځي یو ببر راځي او دا هغه ستورې نه مطلب څه دی لکه هغه مطلب باندې زه اوسه پورې پوینوم اوس رو پوښیم چې لکه دوم ربونه بس پس زه پوښیم چې دا د مطلب دی ا مطلب زویم دوه نمبر لاله جبوري بلا چې اوس په وړو کې وزره خپل کې او هغه را روانو سین پول له پاسه تیرې دوه هغه لاندې چوکتل نخپل سیره و تخکارا شو هغه کې بل سپي او هغه ډو کې نیولې د شکل دوه پاسې هغه بل ډو کې پاسې اسره وکړو خلې وازه کړو هغه په کو هغه سر چې دین د نخپل ډو کې پرې وته لالج ګوري بلا په دې باندې بزنه پیدا ما بس ما به اکثر په لار به راتل ما بس پوره کړل چې دوی خلک خوړو کې نه لري کنه جمعه ته دلګې دل جوړ دا لالج چې دا صرف داس پی کوي لکه مونږه سبق چې دین مونږ ته پسکولونه کې دا خو دل شي ودی چې اغه مونږه ایمیجن کولیم نشو بجای د دې چې ماته پیاسه کوه په ځای باندې سپی خو دا لالچ ګوري بلا په ځای باندې په دې کې مال پکارو چې ماته دا خو دل چې یو انسان داسې لالچ کو او اغه ته داسې یو قسم سله ملو شو داسې لالچ نو ما به ویل چې دا انسان نه زمين انسان ما چې د سره داسې کارو شو ما سره هم داسې کی نو اوس هغه لالچ ګوري بلا کې ما وی غسپی چې دی لالچ کړو ما د بل سپیم لالچ ښکاری خو انسان نه لالچ نه ښکاری دا هغه پیاسه کوه کې لکه مهنت هغه کو کنه سوچ کو عقل استعمال کو مهنت یو کو هغه با کانی روړل او لګي وبو هغه سر تر اخی جوړ یو خپل هغه تند چې دنا تند ماتول لپاره هغه مهنت شروع کړي مطلب دا دی لپاره سبق دا و چې را انسان لا همیشه مهنت کول پکار دی او مهنت چې کو نغې نه پس باغه تسلی ملاویږي
ٹھیک ده کنه نو زمنګ سبقونم داس الټا پلټی چې دا غینه مطلب ته شل کاله پس رو باسي دا شل کاله پس ته ما مطلب روخ کنه زم چې نو نو خلې بد کله رو باسي نو ګور داس کاری کنه دا خو زیات تعلق چې ساتینو کې خیال کړی دا استاد پور تعلق ساتي او د دې تشری استاد له پکار دا ویل کې خیال کړی زمنګ وخت کې چې بکلم په دې میټریک کې بو زیات تر چې د اردو کم شیرونه براله نو بیا به مطلب بل ورکوڑی مثال کوم خبر ایجوکیشن لحاظ سره نه اورال کے پی او سسٹم حوالے سره د کانچل ته د صحت سسٹم خراب دی دلته ایجوکیشن سسٹم خراب دی دلته ټول خراب دی ما یو ټیچر کته او ټیچر چې دین هغه بلکې نوٹ بک باندې چې کم کا سټوډنټ او سټوډنټ لکه ا ټیچر دا سي جمله لیکلی په بورډ باندې چې اٹ از مای سن کنا صحیح نو اٹ لفظ چې دی دا د بیجان د پار استعمالیږي لکه چې بیجان سی یا اٹ از مای چیئر اٹ از مای واچ اٹ از مای موبایل لکه دا سي انداز کې اٹ دغه لپاره استعمالیږي دیس لفظ چې دی دا بیا جاندار لپاره استعمالو شي ورس کړه سين دیس از مای سن دا سي انداز کې کنه دیس از مای فرند دا سي انداز کې نو اغه اغه ټیچر اٹ از مای سن لیکلو په بورډ باندې اغه سټوډنټ چې دی نو اغه به چرته دغه پلار به استاد او یا به قابل او سټوډنټ به خپل سوچ کړي نو اغه دیس از مای سن لیکلو کنه نو اگر ٹیچر والا اگر دس از مائی سن کراس کرو غلط کرو چمار تو بوٹ سنگ لکھ لے اقبل کی صحیح حالانکہ اگر اسٹوڈنٹ ٹک لکھ لے وہ ٹیچر غلط لکھ لے نو زمنگا دغه که زمنگا وګورو نو زمنگا اغه سیستم داسې انداز کې دی چې اغه کې یو کس ټیک کار کوي نو اغه ټیک کار اوم اغه سیستم والا ته غلط کار ښکاری مونږ خبره د هسپتال کوله مونږ چار سره کې دلته بیچوز دی تقریبا 47 لگ بھگ بیچوز آر ایچ سیز دا سیزونه چې دی نو دا دلته 50 دی کې دی اسپتال واړو واړو اسپتال نه په یونین کونسل کې وګوره په دغه شانتي پی او په سي ار سي اس دی صحیح کنه دا غنه ریهابلیټیشن چې کوم سنټرز دی هغه دی وکي بیا دغه نه علاوه وګوره نو اسپتال نه به کې تحصیل هډ کوارټر اسپتال له به کې بیا به کې ډیسټریکټ اسپتال دی دا چې په هر ضلع کې بي چوز ار سي اس او ډیسپنسری او دا مختلف دغه پدې کې ته وګوره پدې کې لاسټ ایئر یو رپورټ راغلی چې 400 کې څونه میډیسن راځي نو هغه ټول میډیسن چې دینو هغه څه دي هغه ایکسپایر شوی دي ایکسپایر شو او بیا سوزول هغه رپورټ به تاسو ته مخ ته راغلی وي چې هغه په سړیرو کې یو آر سی وا یا بی چو هغه کې او هغه کې ایکسپایر شو خلکو لینو ور کړی هغه بیا سوزول لکه دغه جی جی پلیز ګوره دې خوري رسان خل دې د دوایان ورکول چې کوم سرکاري دوایان راځي نو د دې پورا مانیټرینګ کوي بل دوه خبردار چې دا په بایومټریک باندې فرض کور کوي دا بډې را اسانه سي دي پته لګي بالکل چې دا سونه د ویانې وتی او سومره دلته سٹور کې موجود دي نو چې کله د وی ایکسپایر کیږي نو دا واپس بیا لګل لازمی په کار وي ځکه چې د کی بیا د کرپشن دغه ما هیته راځي کنه چې د وی مریض یو او که د وی د هسپتال نه غیب شو نو په کار دی چې بایومټریک باندې دوایانی ورکړي دوی ما خبره ده هسپتال کې چې سہولیات باندې توجه ورکول پکاري هر د زمونږ چې کم د صوبا وزیر صحت ته اغلې پکار دي سیکری هیلت لا پکار دي په دې میټینګونه پکار داسې چې موږ عوامو ته سہولیات کومه طریقې سره ورکول شو نو هغه سي پکاري نه لکه هغه د پاره مختلف پلانینګز پکاري پلانینګز پکاري او بیا مانیټرینګ سیستم داسې پکاري چې مانیټرینګ لپاره به زمونږ ملک کې مانیټرینګ لپاره به مانیټرینګ سیستم ساتي السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی څوک د کوم زینا او سلام علیکم وعلیکم السلام څوک د کوم زینا زمانہ نه مخزانی شو ګرمین نه شالم پلنا خجی سبل غواړي ما دا وی چې ډاکټرانو خو ډاکټرانو خو په خوا وو جی جی اوس خو ډاکټرانو نه کسابان جوړ شوي دي یو د سارو کسابان یو یو د انسانانو اوس که تاسو دغه تېره ورځ باندې لیدلي دغه تېره ورځ تاسو ته به دا مخې ته را خبر راغلی چې یو ډاکټر لګې شوی دی د غاښونو درې کسان ویشتي دي او هغې نه خبر یې که خبر یو دي
مطلب دا دی جز خو ډاکټران بس دی تماشي راخلي سړي پسې الله دې خیر ته ورسېږي. ډېر زیاته مننه، خوشحاله اوسې تاسو سره د پروګرام کې شرکت وکړو. دا بالکل واقعي مخې ته راغلی وه دغه شانتي، او بس ما شوې ډېر زیات ضرورت دی، ډېر لوی کار په کار دی په صحت شعبه کې هم ایجوکیشن کې هم. السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورور، تیز خبرې وکړه. څوک د کوم ځای نه؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک د کوم ځای نه؟ روپئے بل خبر ہسپتال قربانی اللہ تعالیٰ خبر ڈیرا بنیادی دا چیو کس وس کی گی لگا سنگے چی دوی چی دا ما وس کی دا ما وطی چیز پسیحت کارڈی لائد نو کموی ماتے وی چی اوکا پسیحت کارڈی اصل کی تاسو تیزکا وی چی پسیحت کارڈو کچی آگے کی دا غی پرسنٹیج ہو صحیح دی که بس آگے پرسنٹیج نو کنا بلکہ ما دی که دیر دا سی اوکا تل الارچ اسپتال یو ریپورٹ مخی ترغلیو پا آگے باندی بیا احتجاج نم شیو آگے کی دا شیو شیر آگے کی میڈیسن با بہر تلل او آگا میڈیسن چی دینو آگی با سکول آگا با بہر دکان باندی واپس خرسی دل او بیا تلل او بیا بسیحت کارڈ پا ذریع بہر تلل نو دغه شانتی لکه یو میټرینګ سیستم په کار دی دا اوس 18.2 ارب روپے په اتم میاشت کې اولګی دی په صحت کارت باندې 6 لاکھ سره پاسه خلک چې دی 6,89,523 دا کسان چې دی نو دې کسانو په اپریشن وکړي نو تاسو وایئ چې بدا به ټولې پیسې لګېدلې ګوره کله صرف یو منټ کې یو خبره کوم دا خلک چې کوم معاشره غواړي کنه کوم ملک غواړي څنګه طریقې کار غواړي آیډیل غواړي آیډیل آئیڈیل صورتحال تک تو گور کنه بیا صحت کارڈ ضرورت نشتا زکه چې ول ڈاکٹر سرکاری تنخواہ نه لیسې دیو مال صحت کارڈ نه پیسې کټ کی خدا پیسې قومي خزانه کې جمع کول پکار دی دا خو بس بیا اره داری لم کارڈ نه جوړو کنه دل تک ڈاکٹر سرکاری تنخواہ ملیو اپریشن کیو بیا زاغي زما صحت کارڈ نه پیسې کټ کی نو دی بیا تنخواہ نه لیسې دا خو بیا مون پولیس کارڈ هم جوړ کو دا خو وابرا کارڈ هم جوړ کو دا خو بس وی گیس کارڈ هم جوړ کو بس بیا ټول کارڈ نه جوړ کنو دل ته تنخواہ السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. سر جی څنګه یې؟ خیر خیر. سویل غواړی جی؟ د تلا دلبر ریډیو سټیشن دی جی. او جی تاسو خبرې کوي سویل غواړی لیک مختصر خبرو کې ټایم را سره کم دی جی. خبرې کوم د ریډیو سټیشن مسلم آباد نه. خ جی خا. تاسو یو خبر او کلا چې څوک په صحت کارډ علاج نه کوي د دې د پیسې د هسپتالونو ته وړي کنه. نو سر جی د نن خداغت خلک کی چې لکه پر دې مالونه خو نه خدای په داسې مرزونه راوستي نو ما ویته لکه د غریب د کټ پیسې ولې هسپتال ته وړي
ککلا خدا نه خواسته ضرورت نشي به لګي کنه سر جی دا دا زکات پیسې نه دی نه د خیرات پیسې دی دا د صحت کارت پیسې 4000 سره پاته 4000 روپې چې دی دا پر هډ د حکومت ورکي او دا حکومت صحت کارت محکمې ته ورکي 4000 پر هډ د هر یو شناخت کارت باندې کنه او د اغې نه د دومره پیسې جوړیږي نو موږ وایو چې د دومره پیسې جوړیږي او دا بیمه پالیسي بیس باندې ورکي یو کس بیمه کوي او هغه په علاج کوي ټیک ده کنه جی نو هغه چې دی نو هغه نه پس بقایا پیسې چې پاتې کیږي نو دا پیسې د داسې کارو کې چې پدې دي هسپتالونو ټیک کی هسپتالونو په دوايي واخلي موږ دا خبره کوو تاسو خسته خبرې دي دا درس لازم موږ مشران یې خو دا ډاکټرانو مالې ده نه نشته اه بالکل دا خبره ټیک ده اوس خبره ټوله کړه منظور چې خبره مسوده تاسو راغور دا ټیک ده ما تاسو ته پوسه کوم زمونږ حکومتونو سره پلانینګ ولني شم سره خري درې منټه پاتې زم چې په دې تاسو کمنټ وکي ګوره پلانینګ هم دغه څه کیږي چې کله د اقدامات ټیکي استعمال په ټول ټیکي چې کله د عوام په مفاد کې د عوام په پیدا کې پالیسې جوړوي نو دې ارسب ټیک وي څنګه چې ما تاسو وی کنه صحت کارت نو کوم دا پیسې د اپریشن باندې دوه پیسې پرس ک 2 لک روپے دا اپریشن دینه کارت شي د کې ډاکټر دونه شوی د بل دونه شوی پیسې خو د عمومي خزانه نه ځي کنه د قومي خزانه نه چلاري نو دا که فرض ک سرکاري تنخوا ډاکټر نه لی نو دا په د سرکاري ډیوټي کې دا سرکاري ټایم کې دی راځي بلکې زه خو ما چې کم سرکاري ډاکټران دی پرایویټ پریکټس باندې دی پابندې لګول پکار دي صحیح ده کله چې یو صحیح ملکی یو صحیح حکمرانی وي یو صحیح دغه وی لکه ټیک ده افغانستان کې نن سبا جمهوری حکومت نه دی په تل هر شال ته وګور دغه پالیسي ولی هغه د موږ نه داغي پیسې ګرځي پیسې اندره نشو دا د چاینا ریلوی سټیشن ریلوی لاین دغه شو خاص دا د چین نه دا لس د زونه واغشتل استعمال کو پیایې را خرڅي کنه لس واغشتل نه سره بروپې باندې خرڅي خو پالیسي ټیک نه کنه دلته ذاتی پیدا د پاره پاره سه جوړی چې کوم پالیسو کې د حکمران پیدا وی د دې کوم سیاسي لیډران دي کوم قائدین دي دی پیدا وی او یو سیستم روان دی دا سیستم چې څوک هم ماتول کوشش کوي هغه سړی په جیل کې یا جلاوت می سي جاوید صاحب ډیر مننه خوشاله اوسه زو بیا په اخره کې دا خبر کول غواړم چې قصور د حکمران نه دی قصور د ام پی ایز منیز وزیرانو نه دی قصور د دې غریب عوام دی دا غریب عوام چې دی ک دوی لک شانتي دا بيزو بهان غړېدل پرې خودل ټوپونه پرې خودل او مستی پرې خود او زنده‌باد مرداباد پرې خود او لک شانتي د خپل حق ته پوسې شروع ک نو زما په خیال او د خانانو اجرې د خانانو کټونه لنګي راخلې پرې خودل نو زما په خیال هر څه ټیک ټاک شي دا غریب عوام کوم پورې یو شي ویني وي د دوی ځان له تنظیم جوړ شي ویني چې هغه کې صرف غریبانان را رواني چې هغه کې لند کروزر والو ټوپکمار خلک نه را روان او خان ادریګ او خان مخکې شو خان روسته چې داخلك نه را روان نو دا سیستم هغه پورې نه ټیک کیږي موږ چې ارسره کې وګورئ تاسو وګورئ نو ټوپک وسوک چلی خان سره بغیر سړی چلی ټوپک مار وسوکی هغه غریبي بدمعاش وسوکی هغه غریبي چې کوم